De munga fina asta, de bigiti au găsul asta, de darubaiti, sudez, de bigiti ar băvara de rupi poanii de para, salor lo mari de darubai vălari de gulta, dăgare, sudez de toar aștui gire șuie, lo mari sără double time, Lobari să double time la pilu pro o eu lobare o mare o mare să clacă în hotere au point de zarubai de la pansu de este de lumbi point de para de biki tara pansu de este de o de zarubai tara pansu Dacă ești o tauista, poate că era au Punjabi cu șișcai, Punjabi de poate de ea, Tawan era Biki Kelie, cu șișcai, Chori Kati, Chori Kati, Chori Tit gardi, spinti galune pe toalo, toalo goli, toate goli. Cole tinte darobai, mamul mari, coasu, domnul Ionera Magatua, Pascal, Sivan, Mario, Kejuri, cole kejai di, darobai, tiubara, Făclăc ragir de
والے شو اپن پپا دروبئی ٹیم کے کچکول کیو تاریخو کرنو صاحب اللہ بابا ممتاز مرحوم شیر دالے او مشرو او جانلیو کپتانو عمر یو مشرو Point one, पंजाबी डबल टच टचिया है पंजाबी ने और पंजाबी ने टेक लिया जाने वालों का महमूद सरोबाई तरफ महमूद महमूद टच कर रहे खतरनाक अंदाज के Nu, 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 nu
ابراهیم ورته لاس واچو روغونتې ورته کېچي وویشته خپې تیګیرې کړي دي او ښې کلکې ښې جوختې او د خلاصېدو څه یقین امکان نشته او سیټي والې شوه او بیس پوانټونه پوره
دویم هاپ لوبا شروع شوا سایدونا چین شو زمونگا آخی لاستا زروبای تیم او کس لاستا دبیکی تیم زروبای طرف آس و دیس تچ کرده او پوائنٹ دیر پاس آنه یوڑو پنجابی بیا ورگلی وی چی ما تچ کرده او لوباره زروبای لوباره بلال ور تلاس واجو موٹائی تے گیر اکڑا دخپی چولو کوشش کئی موٹائی ام گیرا اخفام گیرا چٹی والے شوا پوائنٹ دبیکی پوائنٹنا پندرا او اکی زروبای لوباره پوائنٹ گیر کڑے دے دوالو خپونا لوبغاڑے کوشش کئی سٹی والے شوا دزروبای محمود دزروبای طرفا سائیڈونا چینج شو نمونگ در کھلاڑیانو شناخت لگران شو محمود ٹچ کرے دے سودے سے ٹچ کرے دے سمرا سودے سانتی دے نن میچ کے زروبای سائن تکردی تچیو کو پواد تچ کردی پواد ور تکلک ناسا چلی لوبغاڑے کوشی کوئی آیا زمبار ور پرون دیر اخبر مقابل شیوا دوڈوڈیر اور دلاہو پیو پوائن باندی دیر میت گھٹلو عثمان پنجابی سودے سے ٹچ کرے زروبای اور پنجابی را گیر دے دادا مشکل ہے بڑا مشکل ہے عثمان آو پوائن دبیکی لازم دوارا عثمان اچت کری دی دینه ری پوشوه بغزمین زروبای طرفا بلال وردل آسواجو اوٹای تی گیره کری را اخپادیم گیره ورسره کنچی مضبوطا واحد پارنگ کئی واحد وانتونا اٹارا او چوبیس اٹارا بیکے چوبیس زروبای آفتا دبیکی طرف پوائنٹ دفارا ورنے تچ کرنے لوبغاڑے تچ کرنے ممتا خوخکاری نا لوبغاڑے کو پیسا راو شوا پوائنٹ زروبای زروبای لوبغاڑے ورنے تچ کرنے او لوبغاڑو یو بل سره مینه وکړه تکه سې مینه کول پکار پنجابي او دغه بیا پنجابي ټینګدار شو د پوائنټونو ابراهیم ورته داسه چولې انشاءالله راګیر دې را مضبوط دې اوس مضبوط دې په ورته راګیر شو دغه ورته راګیر پنجابی پا
پنجابی پختنو کی پاتی شو لوی شو دی پا کی مخوصا کرو تا پختنو پیزن دا کمان لگا شاب باشو دولا تیابورا ہو گیا بچی سانگلا پوائنٹو کو بیکی مگرو بلزم روائر کل دا آزان پر اعتراف کی نیز اپنے گزاوی پایر جاہتا پوائنٹو نا
Sudez paluan la girde. De doar o spună făclac. Lovgare coșiș căi, sudez. Hătărnac îndas că tu fune. Point de bigi, Osman, Punjabi, the point of power away. Oh, inshallah, Rakir, the dagger. Oh, مقابله سخت شو مجيب جزر وبي طرفا بلال تتکو بلا راگیر دی مٹھے نم گیر پینم گیر بین تبر لو دیا بلال کلک مضبوط لاس کوشش کئ لو بغاڑے او سیٹی والا شو سودیس پالوان د گزی غزار د گزی پوائنٹ زروبای د پارا ڈبل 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 ڈب